د خیبر پختونخوا په ډیره اسماعیل خان کې د وسلوالو په برید کې لس پولیس وژل شوي. پاکستانی رسنۍ وایي د خیبر پختونخوا په ډیره اسماعیل خان کې د پولیسو په یو مرکز د برید له امله لس پولیس وژل شوي او شپږ نور ژوبل شوي دي. تیره شپه ناوخته د ډیره اسماعیل خان په درابن سیمه کې وسلوالو په پولیسو دغه برید کړی. ضعیف پولیسو پاکستانی رسنیو ته ویلي چې تېره شپه درې بجې وسلوالو د پولیسو پر مرکز د درنو او سپکو وتلو برید وکړ او دوی ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. ټپي شوي پولیسو ورسېرمه روغتون ته د درملنې لپاره رالېږدول شوي دي. پولیسو رسنیو ته ویلي چې پر دغه مرکز له څو خواوو بریدونه شوي، درنې ډزې پرې شوي او لسی بمونه هم ورغورځول شوي چې وروسته پولیسو هم ځوابي ډزې کړي، خو وسلوال د شپې په تیاره کې ترې تښتېدلي دي. پولیسو پاکستانی رسنیو ته ویلي چې سیمه کله بنده شوي او د پلټنې عملیات روان دي. وایي دغې سیمې ته نور ځواکونه هم رسېدلي دي. د دغه برید مسؤلیت له کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستی. ډیری اسماعیل خان د خیبر پختونخوا د نورو سیمو پرتله په امنیتي لحاظ ډیره ناامنه سیمه ده چې ډیری مهال پر پولیسو او حکومتي چارواکو باندې د بریدونو راپورونه ترې ورکول کیږي. په یو بل لنډ خبر کې اوري چې په خیبر پختونخوا کې د ترافیکي پیښې له امله هم یو پولیس مړ شوی او اووه دېرش نور ټپیان شوي دي. د خیبر پختونخوا چارواکي وایي دغې صوبې په بونیر کې د پولیسو یو بس له لارۍ سره ټکر شوی چې له امله یې یو پولیس مړ شوی او اووه دېرش نور ټپیان شوي دي. پاکستاني رسنیو د سیمه ییز چارواکو په حواله ویلي چې دغه پیښه د بونیر په باباجي کنډو کې رامنځته شوې ده. جیو نیوز ویلي چې د پولیسو یو بس چې ډیری اسماعیل خان ته د ټاکنو د امنیت د نیولو په موخه روان و، په لار کې له ټرک لارۍ سره ټکر شوی دی. د بونیر د بیړنۍ ژغورنې ادارې یاده پیښه تایید کړې ده. د خیبر پختونخوا د پولیسو ویان فضل نعیم ار وای خبري شبکې ته ویلي چې په دغه بس کې 50 پولیس سواره ول چې ټپیان یې دا مهال تر درملنې لاندې دي او د اتو کسانو روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ دی. وړمه ورځ د خیبر پختونخوا په کوهاټ سیمه کې هم یو کورلا ډوله موټر له لارۍ سره ټکر شو چې له امله یې دوه تنه مړه شوي او یو ټپي شوی و.